بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ګرانو قدرمنکو تاسو ته نوو خبرې نوې تاسوغوري وحدت نیوز تاسو ته د مهاجل ز استانه الیا منکشی شریف کې موجودی ما او ما سره موجود دی پیر اف منکشی شریف پیرزاده نبیامین سی فرزند پیر محمد امین سی تاسو ته د مهاجل چې کما استانه کې موجودی ما د دې یو مختصری تعارف ز تاسو سره دا کومه چې کله د پاکستان قیام او د هغه قیام پاکستان د پاره چې ما غټه غونډه شوي وانه بانی پاکستان قائد اعظم محمد په دې جنہ تر تکي پکا نل سوا 15 سل وختم کې د دې ته تشریف راوړ او غیناباد چې کما غونډه چې کما غونډه شو غیناباد چې د پاکستان کيام چې د عمل کې راغلی او دا مهال ماسره پیرزاد محمد امین س موجود دي د سره خبرې ترې کو چې موجوده د پاکستان کم سرعت حال دي معاشي سرعت حال کم عوامو ته کوم مشکلات دي تو نه بهران دي په دې حق لباندي د س مشوره ورکول غواړي او د دې حل بسوي پیرسه بسم الله الرحمن الرحیم نټول ناول خصوص تاسو او بیا بل خصوص تاسو ته چینل وحدت ټی وی مشکوریا ما چې تاسو راغئ دلته یقینا چې د پاکستان لپاره لکونه قربانې ورکړې شوی دی او په دې کې د زرګونو میاں دوخ یاندو لوپټي او دغه عزتونه په مال شوې دی او ډیر زیات شهادتونه پکې شوی دی او د ډیر زیات قربانون پس مونږ ته د ملک چې کم دی دا آزاد شوه دي او کومه وګورو چې کله د ملک نو جوړ پدی ختکه کې د مسلمانانو کوم حالو کم د ظلم او د جبر او د بربریت یو انتها پدی مسلمانانو باندې شوی او د هغه ټیم چې کم ظالم سامراجو چې چا د ديزي خلکو عزتونه پامل کل د ديزي خلک لوټ کل او د دېزي کې چې کم ده نو مسلمانانو د پاره تکالیف او مشکلات پیدا کړو نو د اغه مشکلات او د اغه سماراج خلاف او د دې اسلامي ریاست د حصول لپاره چې کم جتو جهاد دین او الحمدلله پای کې د مشایخ او د علما یو ډیر لوی داस्तान دی او ځکه اکثره یو خبره کوم چې مونږ ته په تاریخ کې زموږ بد قسمتۍ دادا چې کتا سوګورېنو د نن سبا ماشوم ته د نن سبا لیکته د نن سبا نوجوان تا داړو په تشتدې نه چې پاکستان په پا کم کم قربانو د وجه چې کم حاصل ده حاصل شوهې او موږ ته چې د تاریخ په کتابونو کې کم تاریخ خو خدلې شوه نو هغه یقینا چې بالکل غلط ته او پي کې داس یو واقعي نشته چې کمغه په حقایق باندې یو داغې س د دا تاریخ سره سکار وی زخه اکثر خلکو تویم چې د نن نه زر کاله مخ کې چې کلا د لاهور خارتا داته لی حجویری راغو افغان سره یو شنه جند روړل لنو زمو د پارخوا پاکستان په پا اغه ټیم جوړ شو چې په کمه ورځ اغه یغه شنه جندا دلتکی خوله او دا غې نه پس دلتکه د دیږي چې کم مشایخ او علما زمو د مانکی شریفستانه د سواد سیبستانه د پنجاب کې سیال شریف موړه شریف ګورړه شریف چې کم غټ غټ خانقاهونو اغه چې کم د کالو سر د خلکو تربيت کړه او تربیته سکړو تربیته دا کړو چې د اسلامي نظام ضرورت د اسلامي ریاست د ضرورت نه خلک واقف کړو او دا غي نه پس بیا چرته کې چې کله د خلکو د غوږ جوړ شو بیا قائد اعظم محمد علي جناح او علامہ اقبال او دې چې کله غناره ولګولا نو د دغه زمونږه د استانو مریدان د مشایخ پیروکار د علما تربیافته چ کوم طلباو اغه چ کوم د نو بیا د اغه ناري هي مايته کو دا غي سرود ریدل حتی چې علي پور شریف پیرسه بفرمایل چې ک قائد اعظم د پاکستان د حصول د مطالبین رستم شي نو اوس داک مشایخ چ کوم میدان تر کوښوې دینو دی به ترغې پورې نرستوکی چې تر سو پورې د پاکستان مونږه حصول نکو او دا نن سبا چې کوم واقعیات شو بل خصوص د نو میچ کما واقعا چې د کم کور ا چې کوم دی مناسبت د قائد اعظم محمد علي جناح سره په غیبان دی حمله او شواله زمونږه ادارو ته بد را دی ویلې شواله زمونږه د خلکو چې کوم په پا پا پاکستان کې نن سبا تاسو ګوري کم حال دی یقینا چې دا د دشمن د साजिशونو یو آ, سمرو چې کوم هغه مونترامه خته شولو زمونږ په ملک کې د دشمن يلغار دی په بهر باندې بم بم باندې د دشمن يلغار دی زمونږ نظریاتي چکم دې موږ سره یلغار دې په سرحدي تور باندې موږ سره د دشمن جنگ روان دي نو زموږ د لپاره انتهایی مشکلات تخوذوبم دې ټیم چې بالکل زموږ بد ریاست نمگیلې معنی وی او د ریاست نمگیله کول دا د هر شهري حق ته خداغا د کور اختلاف چې کوم دې دا په کور کې دنه ختميږي اجه کله دنیا تر مخامخ شي نو داږي بیا غلط خلک فائدہ علی دا کومه واقعیه چورش والا نو د دې فایده چې کم دین او غزه موږ دښمنانو ته لاړه دا او دا کم خلک چې کم پوردې کی دي کم د وردینې بغیر داس د دا دې قوم بچي دي دا د دې قوم خلک تعداد د دې قومه آبادی ده دا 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 قوم او هر پاټي چې کم د پاکستان کې سیاست کوي نو دا س د بهر نه دي داون د دا دې دا ملک خلک ته زما موږ خپل کې اختلافات هم وی خو ضرورت زموږ ته دا, دا دی چې پر نن سبا وخت کې چې موږ د دې جایزه والو چې یره دا کم خبرې وي چې د صد وږي پاکستان جوړ شو او چې سنگ نارو چې پاکستان کا مطلب کیا لا اله الا الله دا غه ناری په بنیاد باندې موږ ته د ملک حاصل شوه دی او کوم موږ خپل ګریوانو نو ګورن الحمدلله د ډیر افسوس سره وې م چې زموږه پاکستانيانو چې کم دی نو مونږ هیڅ کسر نه دی پرېخه د دې ملک د ماتې دوه د دې ملک ته نقصان ورکولو خداغه د کليمه برکت ته چرنن پورې دا او دا ملک دا د یو رز ملک نه دی دا ملک پاکستان چې کم دی دا, دا یو سوبین هم نه دی دا د خلکو هم نه دی دا, دا یو نظرین هم دی دا یو فکر هم دی او ان شاء الله تعالی زموږ د ایمان دی چې مونږ به نه یو خداد ریاست چې کم دی دا مملکته خداداد پاکستان چې کم دی چې کم جوړ شوه د دې لپاره چې د دنیا د ظالمانو د جابرانو خلاف او عظیم ملک جوړ شي د مظلومانو د لپاره یو شیلټر جوړ شي شی, دا ملک به تر قیامت پورې چکم د قائم او دائم وي پیر سیدارت د وایږي موجوده په صورتحال دي کې استابلیشمنت دا او سیاسي خلکو ته س کردار ادا کول پکار دي چې لکه د ملک د داسې صورتحال وګورې چې قرضونه چې دی په غو کې مرګیر دي عوامو ته مشکلات دي منګایي هم زیاده عام عوام ته سہولت نشته کم پکار دي عام اوان ته نو سم مشورتهاسو استابلیشمنت سیاسي خلکو ته دې چې کم په دنیا کې کم ملکونه هم ترقې کړي دا نو دا یو پاټۍ نشکولې دا یو ادارې نشکولې دا مخصوص خلک نشکولې ډومبه خبره خدا د چې پکار دا چې ملک چې کم دی کنه د عوام نه والې ادارې ادارې نه والې ریاست ریاست نه والې حکومت دا د بر نه والې ترلانده پوره د ټول اتحاد او اتفاق سره په یوزې کینی او غي اول دا فیصله وکي چې زموږ اختلافات چې کم زموږ د ذات دي دا, دا به مونږ یو طرف ته کو او د ملک د بقا او د سلامتی لپاره به مونږ په یو ټیبل باندې کینو او غوسینګه په پښتو کې وای چې غره لوی دینو په سره لار ده نو دا سي د دنیا یو چې کم دي مثلا نشترې چې کم پټیبل ټاک باندې او په ډیسکشن باندې نشي حل کې دله مونږ ته په کار دادا چې ډیر ټیم مونږ ته ماشی مشکلاتې ګوري د اوخانو بو د غټو خلکو په جنگ کې چې کم دي نو غریبان پکې شهید ان شول okay. او د غي ته پکې مشکلات دي دا غي نن سبا تاسو ګوري ګراني کم زيت لاړه د خلکو سرکارو بارونه نشته دي د چا سره سرپټي د لوچت نشته دي سې لا ابو نه راغلیو هر طرف نه پمون باندې یو یلغار د نزمو ته په کار دادي چې مونږ د قوم او د ملک ګوري چې مونږ د ملکینو مونږ پيو چ ملک نه نو تاسو وګورئ دا شام فلسطین عراق ایران سهل روان دي د غیب چې کم یورپ ته خلک لاړ دي کم امریکای ته لاړ دي ټول در به در دي نه شناخت شته دي نو ورته غیسه عزت ور کوي دا غیب یو در به در و صورتحال باندې دی د ملک یو ډیر لوی اهمیت یو دا خدا سي ملک ته چې کم کې د مشایخ او د علما د نیکو خلکو قرباني دی او کم ته د نیکو خلکو دوا دی نو زمما د غی ته د اپیل دی چې تاسو د خوده د فار خپل اختلافات یو طرف ته کوي او د قوم او د ملک د ترکه او د خوشحالي د پار تاسو په یو ټیبل کې نه او تاسو د فیصلو کې چې کم د ملک دشمن دی کم د ملک دا نظریات او دشمن دي اغه سربمونږه جنگ کو او چې کم د ملک خیرخوا دي کم د ملک ښېګړتیا غواړي کم د ملک ترقي غواړي کم د ملک خوشحالي غواړي اي سربمون په لار یو 10 نو غیر منان پیرسه په وحدت نیوز تا ټایم را کول او کتن کو پیر محمد امین سه په د غوی اومدغه مشوره دا, دا چې کم سیاسي جماعتونه دی اغې دي خپل اختلافات یو طرف ته کی او د ملک د بف... ملک د بقا او د غې د فایده لپاره او د عام اولس د عام عوامو د سہولياتو د پردې سوچو کی والسلام